बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम मोहम्मद उमर यौ ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی د دیسی ریسیپي وذ عمر نه. نن به موږ پخو بنډۍ چې دا په اسانه پخیږي او ډېرې مزیدارې پخیږي. زموږ د چینل چې کم مخکینی سبسکرایبر دي هغوی موږ شکریا ادا کوو او د نوي چې کم زموږ ویورز دي نو هغه دې زموږ چینل سبسکرایب کړي او د بیل آیکان بټن دې ووهي. جزاک الله خیر. د بنډو د پخولو لپاره چې زموږ سره د کوم انګریډینټ ضرورت دی نو په هغې کې تقریبا 1 کیلو بنډۍ 2-3 عدد ټماټر ورسره 2 عدد پیاز ورسره 2 چمچ ادرک او لہسن پیسټ ورسره 1 چمچ زیره 1 نیمه چمچه تقریبا سالن مساله 1 نیمه چمچه مالګه 1 نیمه چمچه دھنیا 1 نیمه چمچه ګرمه مساله. بنډۍ به موږ ځان ته په دې انداز باندې کټ کړو. تاسو زموږ سره اوسئ چې په کوم انداز باندې موږ دا بنډۍ ځان ته کټ کوو او دلته کې تاسو زموږ سره اوسئ. الحمدلله ټولې بنډۍ کټ شوې. انشاءالله اوس به پخوو. دې بنډو له موږ مساله ورکوو. د دې وجې نه موږ دا د کولا او لوښي ته راواچولې نو دې له اوس موږ مساله ورکوو. دا غونډې مسالې دي یعنې سالن مساله زیره ګرمه مساله مالګه دھنیا دا موږ دې بنډو له اوس ورکوو چې دا لږ خوند واخلي. دا د اوږې او د ادرک هغه پیسټ دی دا له موږ ورکوو. دا به تقریبا 5-6 منټ په دې انداز باندې پرېږدو چې د دې مسالو دا خوند واخلي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا سکم کپ تقریبا تیل دی دا موږ د دې بنډو لپاره راواغوستل او دا به موږ دې لوښي ته ور واچوو یعنې کړۍ ته. دا به ګرم شي. تقریبا چې ګرم شي چې د هغې نه پس موږ دې ته دا پیاز ور واچوو. په دې باندې به موږ دا سر اوس کېږو تقریبا 2-3 منټ لپاره چې پیاز زموږ سره لږ براون شي یعنې لږ پاخه شي. 2-3 منټ پس موږ چې کوم پیاز ور اچولي هغه تقریبا سره شوي دي. پیاز د سره کېدو نه پس موږ دې ته دا بنډۍ ور اچوو. او دا مکس کړو. 4-5 منټ پس موږ دې ته 2 سرکه ور اچوو. دا سرکه موږ د دې د وجې نه دې لپاره ور اچوو چې دا تار نه کوي. او دا به ولړو. د سرکې د اچولو نه پس تقریبا 3 منټ پس موږ دې ته ټماټر ور اچوو.
دا ټماټر دا اچولو نه پس موږ په دې باندې دا ډکن کېږدو 3-4 منټ 4 منټ پس موږ د دې نه را ډکن رالرې کړو او دا موږ اوس ولړو د دې د لړلو طریقه دا ده چې دا به داسې راخلئ چې دا ماتې نه شي بنډۍ تیارې دي دا موږ اوس ډش آوټ کوو ډېرې مقدارې پخې شوې